Auzubillahiminashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Students, the lecture number 8 the chapter 11 شروع کومه. ویډیو ما سٹارټ کړه خو چونکې د سټریټ په ځای دغه لینډسکیپ شانتي ویډیو سٹارټ شو نو ما وی بیا به په روټیشن کې پرابلم وي نو څه دوه درې لاینز مې لیکلي خو ویډیو مې بیا ریپیټ کړه نو په دې وجه سره رائټینګ ما الریډي کړی. This last states that electric flux through a closed surface is equal to 1 by epsilon naught times total charge enclosed. Last time students منګه discussion کړو electric flux من calculate کړو through any surface area E dot A باندې بیا منګه closed surfaces لرالو چې electric field lines زیات داخليږي کم وزي flux پر نیگیټیوي کم داخليږي electric field lines زیات وزي دا به پازیټیو فلکس دا خبرې ما لاست لیکچر کې ټولې کړې دي ډایګرامیټیکلی هم او لیکلې مې هم دي. اوس موږ فردر که فرض کا کنسیډر زما سره یو کلوزډ سرفیس دی اټ مې بی اني کلوزډ سرفیس خو عموما زیات تر بوکس والا دا شیپ ډرا کوي ما هم دا شیپ ډرا کو دا زما سره یو کلوزډ سرفیس دی. اوس یو نارمل ټیکنیک که موږ غاز لا یوز نه کوو نو موږ به څه چل کوو چې به دغه فلکس کیلکولیټ کوو موږ به دې په وړو وړو پیسز کې تقسیم کوو. ټیک شو دې به موږ په وړو وړو سرفیس ایریاز کې تقسیم کوو او بیا به شروع وکړو. ګوري خبرو په دې کې د دې سیټ نه وزر ډرا کوم چې الیکټریک فیلډ لاینز بهر ته وځي د دې سیټ نه ډرا کوم چې الیکټریک فیلډ لاینز بهر ته وځي د دې سیټ نه ډرا کوم الیکټریک فیلډ لاینز بهر ته وځي دې سیټ نه ډرا کوم الیکټریک فیلډ لاینز بهر ته وځي دې سیټ نه ډرا کوم الیکټریک فیلډ لاینز بهر ته وځي د دې نه الیکټریک فیلډ لاینز بهر ته وځي په هر ګوټ پر د نه الیکټریک فیلډ لاینز وځي د دغه الیکټریک فیلډ لاینز که فرض کا ته نارمل ټو د سرفیس ډرا کې نو فار ایگزامپل دا زموږ سره نارمل ټو د سرفیس normal to the surface normal to the surface دا هم normal to the surface دا هم normal to the surface دا هم normal to the surface دا normal منګه ځکه ډرا کوو چې د دې سره منګه انګل اخلو نو normal همیشه منګ surface ته لکه ګورئ ښه ما دا مارکر دغه شانتي straight ودرو په 90 ډیګري باندې this is normal to the paper انګلز منګه همیشه نارمل سره کیلکولیټ کو زه به جست یو شارټ غونته کې تاسو ته میموري ریکال وکم چې تاسو په میټرک کې وی چې دا یو سموث سرفیس دی فار ایگزامپل کنسیډر ټیک اټ از ا میرر نو چې په دې باندې وکړ یو انسیډنټ لایټ راو غورځید او هغه به ریفلیکټ کېدو فار ایگزامپل یو انسیډنټ لایټ راغی دا زه هیټ شي this is incident ray نو تاسو بدلتي نارمل ټو د سرفیس ډرا کو دلته به تاسو نارمل ټو د سرفیس ډرا کوو د هغې به کار سو جست ټو فایند دس انګل او بیا به د هغې نه بعد تاسو وایي چې انسیډنټ ری راله او هغه ریفلیکټ شوه نو انسیډنټ انګل مسټ بی ایکول ټو ریفلیکټډ انګل نو که دې ته زه انسیډنټ ویم او که دې ته زه ریفلیکټډ انګل ووایم نو دا انګل به تاسو د سرفیس سره نه نارمل ټو د سرفیس سره اخیستو. نو هغې خپلې خبرې له راځم چې د غاز لا مطابق زه به دا سرفیس په وړو وړو ټوکړو کې تقسیموم په هر یو فلکس په ای ډاټ ای لګوم لویه غویمه به ترې جوړه شي. غاز لا وایي دومره اوږدې قیسې ته حاجت نشته وایي ته داسې کار وکړه که ته فلکس معلومې نو وایي 1 بای اپسایلن ناټ له ضرب ورکړه په ټوټل چارج کې یا flux is equal to 1 by epsilon naught into total charge normally موږ په Q ظاهرو single charge په small q ظاهرو نو flux is equal to Q divided by epsilon naught this is equation A دا سمږ سره د غاز لا equation دی دا equation زه پروف کوم دا equation زه پروف کوم چیرې دا خبره چې دی کم کوي اپسایلن ناټ خو زموږ سره پرمیټیویټي اف د فری سپیس ته په دې کیس کې چونکې دی په فری سپیس کې د نه به الیکټریک فیلډ لاینز فری سپیس ته ځي نو په دې وجه موږ اپسایلن ناټ لګو ادر میډیمز لپاره به ادر میډیمز یوز کوو. اوس په دې کیس کې زه د پروف کوم فرض کا زه یو داسې سچویشن کنسیډر کوم چې په ده باندې چارجز دي کنسیډر this is charge 1 this is charge 2 this is charge 3 په دا به ډیر زیات چارجز وي فرض که this is n number of charges
زه لاول د دې سنگل چارج فلکس معلوموم. فرض که دغه سنگل چارج دی ما راواغستو. اوس د سنگل چارج نه الکتریک فیلډ لاینز د ده نه لاول چپ چاپیره یو سرفیس کنسیډر کوي. همیشه په ګاز لا کې منګه د یو چارج باډي نه چپ چاپیره یو امیجنری لوپ ډرا کو and that imaginary loop is called Gaussian surface یا Gaussian loop. دې ته موږ وایو Gaussian loop یا Gaussian surface ته نه چپ چاپیره ډرا کوي. تاسو داسې کنسیډر کوئ چې په منځ کې یو چارج دی او چپ چاپیره دی تاسو یو فوټبال کنسیډر کو. اوس ګورئ ښه، فرض کا دا زما سره یو سرفیس ایریا ده، دا زما سره بله سرفیس ایریا ده، دا زما سره بله سرفیس ایریا ده، دغه شانتې په مخه باندې ځي دا زما سره یو بله سرفیس ایریا ده. اوس ګورئ ښه، دا الکتریک فیلډ لاینز چې کوم دی دا به د ده نه وځي سټریټ دې سیټ ته به لاړ شي. دیس از الکتریک فیلډ لاینز. د ده نه به وځي چې په دې سیټ به بهر ته راوځي. دیس از الکتریک فیلډ لاینز. د ده نه به راوځي او د ته به بهر ته راوځي. دیس از الکتریک فیلډ لاینز. د ده نه به روان شي، د ده نه به بهر ته راوځي. دیس از الکتریک فیلډ لاینز. د ته ما ایریا 1 وي، د ته ما ایریا 2 وي، د ته ما ایریا 3 وي. دیس از ایریا n. لس کېدی شي، شل کېدی شي، په تاسو باندې ډیپینډ کوي. نارمل ټو د سرفیس ډرا کوي. د ته مې نارمل ټو د سرفیس ډرا کو، د ته مې نارمل ټو د سرفیس ډرا کو، د ته مې نارمل ټو د سرفیس ډرا کو، د ته مې نارمل ټو د سرفیس ډرا کو، ټولو ته مې نارمل ټو د سرفیس ډرا کړل. اوس په هر ګوټ باندې اینګل 0 ډیګري جوړیږي. د الکتریک فیلډ لاینز او د نارمل په منځ کې 0، الکتریک فیلډ لاینز او د نارمل په منځ کې 0. نو زه لاول په ساده طریقه باندې د فلکس کالکولیټ کوم. ټیک شو؟ په سمپل میتھډ باندې. As we know that the electric flux of a single charge, the electric flux of a single charge Q1 is given by the Q1 charge dekha is given by. نو فلکس نمبر 1 به برابر شي فلکس ډیو ټو ایریا 1 په دغه ایریا 1 چې څومره فلکس دی، فلکس ډیو ټو ایریا 2 پلس فلکس ډیو ټو ایریا 3 او په مخه باندې ځکه کوم ځای ته به راشي فلکس ډیو ټو ایریا n ته به راورسي. اوس د دې فلکس پسې ایکویشن پوټ کړئ. E ډاټ A1 پلس E ډاټ A2 پلس E ډاټ A3 او پلس دا بلار شي E ډاټ AN چې ډاټ لرکې کاس تیټا بلاګې EA انټو کاز آف 0 ډیګري A1 مې ولیکو، EA2 انټو کاز آف 0 ډیګري، EA3 انټو کاز آف 0 ډیګري او پلس EAN انټو کاز آف 0 ډیګري. ګورئ وړو ډاټ ملر کو کاس تیټا مې ولګو او تیټا خو 0 ډیګري ده. نو په دې وجه چونکې ډاټ پروډکټ دی او ایکویشن هم د الکتریک فیلډ د الکتریک فلکس دغه دی، نو زه ډاټ لرکوم او کاس تیټا لګوم. اوس راشئ چونکې موږ ټولو ته پته ده چې کاز آف 0 از 1. پیج نمبر 21 22. اوس په دې کیس کې electric flux due to the first charge is equal to دا براشي EA1 cos 0 د 1 برابر دی، EA2 cos 0 د 1 برابر دی، EA3 cos 0 د 1 برابر دی او په مخه باندې لاړ شه د EAN پورې. Flux 1 is equal to EA1 plus EA2 plus EA3 او په مخه باندې به دی لاړ شي د EAN پورې. ګوره وړو د E1 E2 د E سره ما E1 E2 نه دی لیکلی، خو د دغه سره مې لیکلی دی د ایریا سره. ولې په ایریا کې 1 2 3 شته خو په فلکس کې خو 1 2 3 په الکتریک فیلډ انټنسټي خو د سنگل چارج نه راوتي دا هغه په هر طرف باندې سیمي، نو په دې وجه موږ پکې هغه منشن نه کړه.
electric field intensity د ټولو دپاره سیم دی نو ای به ترې کامن واخلئ دننه به راشي A1 پلس A2 پلس A3 او په مخه ځه AN پورې flux 1 is equal to E اوس چې دا وړې وړې ایریاز تاسو را جمع کوئ نو دا ټوټل ایریا آف سفیر جوړه شوه که نه کم فوټبال یا کم سرفیس چې تا د دې چارج نه چپ چپېره کنسیډر کړی او د تا له د هغه سرفیس ایریا جوړه کړه اوس ګورئ فلکس 1 is equal to E into A اوس دا ایریا چې کومه ده که نه 4 پای آر سکویر ده خو دا د سفیر دپاره ده ټیک شو که بل سرفیس وي موږ به د هغه لګوله ای زموږ سره برابر دی 1/4 پای اپسایلن ناټ کیو بای آر سکویر دا ستا سره د الیکټریک فیلډ انټنسټي ایکویشن دی دا موږ پروف کړی دی 1/4 پای اپسایلن ناټ کیو بای آر سکویر او ایریا د څه برابر ده د 4 پای آر سکویر 4 پای د 4 پای سره آر سکویر د آر سکویر پورې flux 1 is equal to q divided by epsilon naught خو دا q به 1 یې ښه چونکې زه د فرست چارج خبره کوم نو students زما سره ویلیو راووته for the electric flux of a single charge کوم چې فرست نمبر و similarly flux due to second charge will be equal to q2 by epsilon naught flux due to third charge will be equal to q3 by epsilon naught and so on په مخه باندې ځئ flux due to nth n number of particles ما consider کړیو نو qn divided by epsilon naught for example دې ته ما 4 وي now coming back to the whole surface ګوره students ما د دې سرفیس خبره کوله ما د دې نه دا سنگل چارج راوغست چې اول د ده فلکس څومره دی هغه معلوم شو چې دومره دی د دې دویمي څومره دی ډایرکټ یې ولیکئ د دې درېیمي څومره دی ډایرکټ یې ولیکئ اینډ سو آن اوس راشئ دې کلوز سرفیس له ناو coming back to the whole surface موږ د هول سرفیس ته واپس راځو ټیک شو د electric flux for the whole surface the electric flux for whole surface is given by هغه به موږ په څه باندې ظاهرو پیج نمبر 23 23 نمبر پیج دی ښه واپس راځم د هول سرفیس له نو فلکس به برابر شي فلکس ډیو ټو چارج 1 پلس فلکس ډیو ټو چارج 2 پلس فلکس ډیو ټو چارج 3 پلس فلکس ډیو ټو چارج n فلکس از ایکول ټو د Q1 دپاره دا دی ما به د تیر پیج کې کالکولیټ کو د Q1 دپاره څه دی دیٹ از Q1 by epsilon naught د Q2 دپاره به شي Q2 by epsilon naught Q3 by epsilon naught او په مخه پسې ځه Qn by epsilon naught ټوټل فلکس به راشي 1 by epsilon naught د کامن وباسئ Q1 plus Q2 plus Q3 او په مخه پسې لاړ شي up to Qn 1 by epsilon naught دا موږ ته هغه ټوټل چارج ښیي دا واړه واړه چارجز چې کله ته په دې سرفیس باندې راټول کړي او پلس یې کړي it will give you the total charge on a surface یا total charge به زه ولیکم نو flux is equal to 1 by epsilon naught total charge موږ په capital Q ظاهر کړی او capital Q divided by epsilon naught نو hence proved دا زموږ سره د غاز لا پروف دی امپورټنٹ ټاپک دی عموما په پیپرو کې راځي ښه غاز لا او د بیا فردر اپلیکیشنز دی خو په خیر زه په نیکسټ لیکچر کې وکم ٹھیک شو خدا زموږ سره د غاز لا میتھمیټیکل پروف دی امپورټنٹ ټاپک دی with respect to paper okay students inshallah application is upon next lecture کې کو thank you